برکات هو یو ځل بیا تاسو ټول ته په پرایم کیریئر کوچینګ اکیډمی افیشل یوټیوب چینل ته راتګ باندې خوش آمدید هر کله. اوکے نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی او همز لا. اوکے په دې مخکې مونږه کرنٹ پیژندلې دی، بیا هم پوټنشیل ډفرنس او د الکترومووټیو فورس په منځ کې فرق هم پیژندلی دی. نن به مونږ وایو او همز لا. او همز لا انتهایي اسانه، دومره اسانه چې د ماشومانو کار دی. او همز لا سمپل طرح دا وایي کنه چې لیټ سپوز زه دلته چې کومه ما یو سرکټ واخیستو چې دا ما سره یو بلب دی. اوکے دا ما سره یو بلب دی، ٹھیک شو، بلب دی. او د دې نه ما چې کومه دی کنیکشن واخیستو دلته، ورته ما چې کومه دی څه ولګاو، ای ایم ایف سورس مې ورته ولګاو، ٹھیک شو، پلس مائنس دې ته وولټیج سورس ایم ایف سورس ورته وایي. کرنٹ فلو چې کومه دی آی کرنٹ فلو کیږي، دلته چې کومه کرنٹ دی دا به لائٹ ته کنورٹ کیږي. لائٹ از دا ادر فارم آف انرجی، ٹھیک شو کنه. خو دلته او همز لا کې دوه خبرې، دا اصل کې تا د کرنٹ او د وولټیج په منځ کې ریلیشن ښایي. یار په دې سرکټ کې ما سره وولټیج دی، ما سره کرنٹ دی، نو د دې تعلق به څنګه جوړیږي؟ نو تعلقاتو جوړولو لپاره څه کیږي؟ تعلقاتو جوړولو لپاره خرچه پکاري. ګوري دلته چې کله ته وایې چې کرنٹ زیاتیږي کنه، اله به زیاتیږي چې کله څه شی زیاتیږي، وولټیج زیاتیږي. دا سٹار ریلیشن دی. او همز لا سمپل تا دا وایي، خبره باندې پوه شي کنه. او همز لا څه وایي چې کرنٹ will be directly proportional or directly proportional to the voltage. Che current se shede voltage ta direct proportional le. Matlab aisa de, matlab hai dare charor me pachar ta disi chalta ho ki dalta current wali ka dalta voltage wali ka, che voltage jata hai current wali jati ki, che voltage kam hai current ba kami ki. Khabar bani poosh ka na di to hui rast tanasub. So to hai rast tanasub. Matlab direct proportional. Simple, pa khabar bani tol poosh hui. ځان سره نوٹ کړئ. اوس دلته چې کومه دی دا لا کمپلیټ چې یو کنډکټر دی کنه، لیټ سپوز ما سره یو کنډکټر دی او دا لا مکمل څه کوي، دا لا مکمل سیٹسفائی کوي، څه کوي سیٹسفائی کوي. نو چې کمپلیټلی دا لا سیٹسفائی کوي دی ته وایي اوهمک کنډکټر. څه ورته وایي؟ اوهمک، سوري اوهمک کنډکټرز. څه ورته وایي؟ اوهمک کنډکټرز ورته وایي. خبره باندې پوه شوې کنه. خو که چېرته یو دسې مټیریل دی چې هغه دا لا نه سیٹسفائی کوي، هغې ته څه هغې ته وایي نان اوهمک کنډکټر. نان اوهمک کنډکټرز د دې مطلب داسې دی چې لیټ سپوز یو سړی دی، په اسلامي کالج کې سبق وي، نه وایي زه اسلامین یم، زه اسلامین یم. اوکے، یا ایڈورډ کالج کې سبق وایي زه ایڈورډین یم، بولي چې هغه ډایرکټ بلانګ کوي د ایڈورډ کالج سره. خو که چېرته دغه ځای کې سبق نه ولاو یار زه اسلامیان نه یمه، نو چې کومه مټیریل هغه او همدا سیٹسفائی کوي ته وایي کنډکټر اوهمک، او کومه چې نه سیٹسفائی کوي ته وایي نان اوهمک مټیریل. ما کنډکټر لیکلی دلته ولیکئ، نان اوهمک مټیریل ولیکئ، خاص ولیکئ نان اوهمک مټیریل. اوکے، اوس دلته یو غټ کوشچن چې کومه تاسو انټرویو کې فیس کولی شئ یا ټیسټ کې تاسو لراتلی شئ چې آیا په دې کومه ورلڈ چې د یونیورس چې دی کنه، آیا په دې کې اوهمک کنډکټر چې کومه پاسیبل دی، اوهمک مټیریل پاسیبل دی؟ نو نو، اوهمک مټیریل پاسیبل دلته شته نه تر اوسه پورې. خبره باندې پوه شئ کنه. ځکه چې یو مټیریل چې کومه دی کنه، یو مټیریل آخو به د څه ټایم پورې کوم بیهیویر شو کوي، اوهمک بیهیویر به شو کوي. خو آفټر سم ټایم ته به کوم څه ته کنورټ کیږي؟ نان اوهمک ته به کنورټ کیږي. څه ته به کنورټ کیږي؟ نان اوهمک سایډ ته به راځي. خبره باندې پوه شئ. او دا به انشاءالله په ګرافس کې مونږه په ډیټیل کې د دې خبره کوو. اوس ټیک ده چې او حمله ته وایي تا ته وایي چې کرنٹ ول بی ډایرکټ پروپورشنل ټو د وولټیج. خو دلته چې کله ته دا پروپورشنلټی ساین ختمونه ته بس لګې، ته به کانسټنټ لګې. څه به لګې؟ کانسټنټ به لګې. او وی په خپل ځای باندې ولته کانسټنټ څه شی دی؟ دلته کانسټنټ کې دی او وی په خپل ځای باندې، ټیک شو کنه. آی از ایکول ټو کې وی. اوس کې چې کومه دی ته وایي او هم ایک کانسټنټ. خبره باندې پوه شو کنه. او دا اصل کې برابر د څه دی؟ آی از ایکول ټو کې وی. او دا اوهمک چې کومه ما سره په دې ځای کې دا کومه کانسٹنٹ دا برابر د ون اوور آر. او دې ته وایي اصل کې سلوپ دی دا څنګه راځي، په دې باندې به خبره کوو تاسو چې کومه چوکس اوسئ، ټیک شو. کې از ایکول ټو ون اوور آر به کدل د سپورټ کومه آی از ایکول ټو کې به زه پورټ کوم ون اوور آر او وی په خپل ځای باندې، ټیک ده. نو دلته که آر زه دې خو راولم نو ګورئ آی از ایکول ټو وی بای آر به شي. دلته هم دا سره د آر سره ملټیپلای کوي، دا سره د آر سره ملټیپلای کوي، د آر آر سره کینسل کوي، وی از ایکول ټو دا څه برابر شو؟ د آی آر برابر شو، ٹھیک شو کنه. نو اصل کې دا څه شی دی؟ دا او هم لا ده وی از ایکول ټو آی آر. دا څه شی دی؟ او هم لا ده، ٹھیک شو. یعنی او هم لا تاسو داسې ویلی شئ چې او هم لا اصل کې ریلیشن دی، د څه منځ کې ریلیشن دی؟ رور می دا اصل کې ریلیشن دی د وولټیج، ٹھیک شو، بل چې کومه دی د کرنٹ
ठीक छ आउ बल से रे आर आर रेजिस्टेंस दे से रे रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस त होई इंशाल्लाह दे बारे के डिटेल के खबर को आउ مخپوڑان دی باندې بوزو ٹھیک شو اوس پدی سگی کی چکم منگ سرا او حمزلہ دا الریڈی اغه خومنگا او پیچند منگا اوم ایک میٹیریل خبر شو منگا نان اوم ایک میٹیریل خبر شو او منگا جنرل چکم لے دتے سرکٹ واغس تو او دی سرکٹ کی چکم رے منگا سی شو کو منگا یو بیٹری چکم بیت منگا ای ایم ایف سورس دے مخ کے ویلو کنا ای ایم ایف سورس مولا گا او دی دا وجن کرنٹ پیدا شو بیا دی حکومت کی چکم دار ریلیشن نو سمپل دسے شو دا او حملہ خود دلتا دی لاس لیمیٹیشنز یعنی سے خامیانی دے شتا ٹھیک شو کنا لکه څنګه خامیانی دی اولنه خبره خدا چی لیټ سپوز کچرتا ز د اوهمه کنډکټرز خبره کومه نو ماته ستو د ویل چې په دې یونیورس کې اوهمه کنډکټر نه لایکي اپ ټو سم ایکسټینټ یو مټیریل د سې دی چې هغه اوهمه ک بیهیویر شو کوي خو کچرتا دغه نه اخوا کیږي نو دا اوهمه ک د سده بدلیږي دا نان اوهمه ک ته بدلیږي لکه لیټ سپوز تاسو ته ما چې کاپر دی نو کاپر چې کومه ماته ستو اول نمبر ویلو چې کاپر خو د کاپر بچی دی خیال دی کنه کاپر څه دی کاپر ما سره کاپر دی کنه نو کاپر خو د کاپر بچی دی خود د څه ټیمه پورې داسې شری دا اوهمه کی داسې شي دا اوهمه کی خو چر دغه کراس کی داسې شي دا نان اوهمه شي څه شي دا نان اوهمه شي نان اوهمه ټیک شو اچھا جی اوس راځو د ریزیسټنس طرف ته ګوره ریزیسټنس خپل چې کومه ډکشنری میننګ دی دا وي مزاحمت دا مزاحمت خو د کرنټ په لاره کې رکاوټ نو کرنټ په لاره کې رکاوټ به کله راځي نو دلته دوباره چکم دے ز یو سرکٹ چکم دے ڈرا کوم لیٹ سپوز وی ہیو ٹو کنسیڈر ا کلوزر دس سرکٹ کنسسٹ آن بلب گورا بلب چکم دے سری دا ریزسٹنس شو اوس ویاز بلب نہ کچرتا ساسو پکور کی اسری دا یا چرتا پنکا دا یا چرتا ساؤنڈ سسٹم دے دا ٹول دا کرن پلا رے کرو کاؤٹ نو دیتا وی ریزسٹنس ٹھیک شو کنا کنسیڈر اینڈ سوئچ او کنسیڈریشن منگا آلریڈی وہ کو نو دل تجکم دے دا جوڑ کا چیز ہمارا سارا یو بلب دے ٹھیک شو کنا دا وائر دی دا سوئچ دے او دل دتا ای ایم ایف سورس لگا ہو لے دے ٹھیک شو پلس مائنس دا سوئچ پہ دے ٹائم کے کلوز دے مطلب کلوز دے نو دے دینا کرنٹ پاس کی گی اوکے نو دل تجھے دا بلب ما کمول کو دا ریزسٹنس دے او دا پوٹینشیل ڈیفرنس دے خبر بانی پوچھو کنا نو دل تک سوچ چکی او ہم لاتا تھا وی از اکول ٹو آئی آر جیسے تھا اس طرح وائی کرنا ٹھیک شو ہم از اکول ٹو آئی آر اینڈ آر از اکول ٹو وی بائی آئی نو ریزسٹنس اصل کی دا وولٹیج آف دا کرنٹ پرفارمنس کے چیز دا ریشو دے تھا دیتا ریزسٹنس ہوئی میتھمیٹیکلی خو ریزسٹنس کا چرتا پس سادہ لفظوں نے کہتا سو ڈیفائن کا ہوئی نو دا سے شہر اپوزیشن دے کرنٹ دا کرنٹ پلار کے جکم رکاوٹ دے دیتے سو دیتا ہوئی ریزسٹنس اس دے جکم رہے سیمبل دے سیمبل سیمبل سنگ دے سیمبل چی دے ریزسٹنس کم دے دا دے دا ہی نا دا سیمبل دے دا بالکل دا آری پشانتی غا خونے چی کم دا غلری دا اسی شیر دا دا سیمبل دے دا ریزسٹنس اوکے او پدی زگی کی چی کم یونٹ دے دا ریزسٹنس دا خبر یادو ساتے چی کم یونٹ دے دا ریزسٹنس دا دے او ہم دا اسی شیر او ہم چی کم سیمبل دا دے دا ہی نا او ہم او چې کله تاسو اوهم لیول آلته تاسو دا پروف وی از اکول ټو آی آر اینڈ آر از اکول ټو وی بائی آی تاسو داسې پروف کړه ٹھیک شو نو دلتا که چېرې ته تاسو ون اوهم ډیفاین کوو نو ون اوهم برابر دی دا ون وولټ ډیوائډیډ بائی ون ایمپیئر ځکه چې د کرنٹ یونټ څه دی ایمپیئر دی نو ون اوهم ریزسٹنس چې کله ته یو سرکټ له څومره پوٹینشیل ډیفرنس ورکړي ون وولټ او په دې کې څومره کرنٹ پیدا شي ون ایمپیئر نو د اماؤنٹ آف ریزسٹنس به څومره ون اوهم بی ٹھیک شو او په دې کې چې بیا د دې کومه سب ملټیپل زی لکه لیټ سپوز تاسو چې ون کیلو او هم بل سره برابر ون ټین پاور تھری او هم د ځکه چې کیلو خو پریفکس دی کنه ون میگا او هم بل سره برابر ون ون میگا او هم چې کومه تاسو د ټین پاور سکس او هم برابر دی خبره باندې پوه شئ نو دا څه شری دي ته وي سب ملټیپلز او کا پریفکسز باندې تاسو پوهیږئ دا نه هم کلاس نو ډیفینیټلی په دې کې سو مشکل سشتانه اوکے اوس دلته ریزسٹنس اصل کې کار سکے ګوره کرنٹ اصل کې تاسو وایې چې دا د فلو آف الیکٹرانس دی کرنٹ کنه چارجز یا الیکٹرانس ځکه چې نیگیټیو چارجز دی کنه ریئل کرنٹ ایکچوئل کرنٹ نو په دې ریزسٹنس کچرته دا ځکه کنسیډر کبا او دلته پوٹینشیل ډیفرنس سورس ولګوم کنه پلس ماینس
restrict شو او دا resistance دي نو دلتا electron flow یو شان خود دلتا electron flow سکیگی کما free electrons چی دا روان دی دا سکیگی دا disturb کی خبر باندی پوشی دا resistance دا سکی دن پتے که دا electron دا یو بل سر سکی دا collision کی سکی collision کی نو چی collision کی نو سپیدا کیگی definitely heat و پیدا کیگی خبر باندی پوشی کن او نور other forms of energy و پیدا کیگی other forms of energy ٹک شو کنا دا دیتا convert کی گی نو اصل کی چکل دا electron دا یو بل سر collision شروع کی دی resistance دانے نا نو دا electron اپن دار کی دا رکاوٹ جوڑ شو جنگی دل کی گی خبر بانے پوشے کنا نو سی شاید دا resistance دا وجہ دا کار کی گی خبر بانے پوشوئی او بیا چکم دے دا resistance باہر وائر کی باہر وائر کی لکا سوپر کنڈکٹر وائرز کتا سوراوالی دا سٹیم پوری پا دے کہ resistance زیرو اپٹر سم دا سٹیم نا پس چکو مدے اپٹر سم ٹائم دے کہ resistance چکو مدے شروع شی دو شو دا collision of what collision of electrons خو اس دل تا پا دے بندے اسو فیکٹر اثر انداز کی گی لکا کچھر تا تا دے فیکٹرز چکو مدے پا دے resistance بندے اثر انداز کی گی اگا کم اکم دے اول نمبر پا دے کہ چکو مدے length of the wire دے ٹک شو کنا دویم نمبر چکو مدے area دا ٹک شو کنا او درم نمبر چکو مدے temperature دے ٹک شو او دا غشان چکو مدے nature of the material پا دے کی عمرازی material nature پا دے کی عمرازی دا درے سلور عامل چکو مدے دا پا ریزیسٹنس ماندے اثر انداز کی گی لکا سنگا لکا دا سیدھا کنا چی ریزیسٹنس او ایو لینت یو بل سر ڈائریک ریلیشن کی دی کا لینت زیادی گی ریزیسٹنس بزیادی گی کا لینت کمی گی ریزیسٹنس بکمی گی ریزی مطلب دا سیدھے چستا کور دے وغد جرنیٹر خوات دے نتا کم تار بلگی ستا کور تنو مطلب ریزیسٹنس کم شو نو میکزیمم بجلی بتا تا در روانی ہو کچر تا ستا کور دا جنریٹر نو لیری دنو دا تار لمبائی زیادت شوا چی دا تار لمبائی زیادت شوا نو الیکٹرانز چکو میرے زیاد بای بل سر کولائیڈ کی گر دے مطلب دا شو چی ریزیسٹنس ہائی شو ہو دوی بلا رخت کسو چو که ریزیسٹنس انورس ریلیشن ایریا تا ایریا تا سنگ انورس ریلیشن دے دی چکا ایریا دے دی تار زیادت دنو ریزیسٹنس پا کی کم دے زکا چی دا الیکٹران دا ٹریفک چکم پا دے کی روان دے ایریا ورد زیادت رو بلکل ازادان حرکت کی نو الیکٹران زیاد فلو کی نو کرنٹ زیاد دے ریزیسٹنس کم شو خبر بانی پوشو کنا او ادھا غشان دا مٹیریل پا نیچر باندے ڈیپینڈ کی مٹیریل پا نیچر سنگا ڈیپینڈ کی لکا لیٹ سپوز تا جو کمارے الومینیم وائر آغست ہے دے تا کاپر وائر آغست ہے دے پا دے کی با کم کم یو کی ریزیسٹنس کم یو نو تاسو بوائے چے کاپر خود کاپر بچے دے نو ڈیفینیٹلی پا دے کی با ریزیسٹنس کم یو پا دے کی با میکزیمم کرن چکو مارے فلو بکی او بل ٹیمپریچر کیس چکو مارے بیا لگ ڈیفرنٹ ہوندے دے بچے اگر تا سیدھے کنا چھ یو کنڈکٹر دے ٹھیک شو یو کنڈکٹر ترا والا او بل چکو مارے ترا والا سیمی کنڈکٹر ٹھیک شو پسی میں کنڈکٹر کے کمال داری چھے کہ کنڈکٹر ٹیمپریچر زیادی گی انہوں دے ریزیسٹنس بس زیادی گی ٹک شو خوکر سی میں کنڈکٹر ٹیمپریچر تر سر ٹیم پوری زیادی انہوں دے کہ ریزیسٹنس کمی گی الیکٹران پر نورم روانی گی انشاءاللہ پر روان ٹیم کی با پہدی بانی پر ڈیٹیل کی خبر رکھو اس کا چھے ریزیسٹنس دوانے ریلیشنز کمبائن کم کنا ون این ٹو نو گو ریدلتا دا ریلیشنز آر او دلتا ایل او ون ور اے شما سرا نو آر ڈائریک پروپورشن ٹو ایل ونز آر ایل ڈیوائڈیڈ بائی اے ٹک شو او دل تا چکو ما او پروپورشنلٹی سائن دے کچھری دازا ختمو من زبا سلگو ما زبا کانسٹنٹ لگو ما ٹک شو او ایل بائی اے پخبل زبان دے دا ما سارا آر از ایکل ٹو ریزیسٹیویٹی ایل بائی اے دا ما سارا زشیرے دا ما سارا دا ریزیسٹنس چکو ما ریلیشن دے میتھمیٹیکلی دا ما سارا حق را گئے دا رو چکو ما دا ریزیسٹیویٹی دا ٹک شو کنے دا انورس آف کنڈکٹیویٹی دیتا ہوئی انشاءاللہ پا ایف ایس سی سیکنڈ ایئر کے بدا ٹاپک منکڑم دے پا کیا فارل چینل باندے تاسو دا کتے شئی خو کچری تاسو پا دے دلتا نا پوئے گے نو آگا ٹیم تا انتظارو کہ انشاءاللہ دا با آلتا ڈسکس کو نو دا و ریزیسٹنس چکم میتھمیٹیکلی مونگا سکو پروف کو اور میتھمیٹیکلی مونگا ریزیسٹنس پا ڈیٹیل کی چکو میرے دا مونگا سکو دا مونگا او پی جان دا ٹک شو انشاءاللہ را روان ٹیم کے بیا دا یونیوی لیکچر سرم ملا بھی گو پا اللہ مصفارم دا اللہ پا مان تینکیو